علیکم دوستانو، تازه خبر را مخته شو دوستانو په سوشل میډیا باندې ډیر زیات دغه خبر را مخته شو. د پورتو مشهور ګروکار نیلم ګل باندې قاتلان حمله شو، چې په هغه قاتلان حمله کې نیلم ګل په هسپتال کې ډیر زیات په بد حال باندې پرته ده. دی وخت کې ملګ او ژوند سره لوبې کوي نیلم ګل. آیا په هسپتال کې ډیر زیات په بد حال کې پرته ده؟ په نیلم ګل باندې قاتلان حمله چا وکړه؟ په څه وجه یې پیوکړه؟ د نیلم ګل باندې قاتلان حمله اصلي وجه څه ده؟ ټول معلومات پر سره په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلومات ځان خبر کړئ. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. ان شاء الله خامخا وخت زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. دوستانو، ډېر زیات دغه خبر را مخته شوی دی په سوشل میډیا باندې. تازه خبر را مخته شو د اوس نه څلور پنځه ګڼټې مخکې په نیلم ګل باندې په مالدان کې پایرنګ وشو. چې په هغه پایرنګ باندې نیلم ګل ډېره زیاته سخته ولګېده، او په هغه سخته کې هغه په هسپتال کې په آی سي یو کې ډېره زیاته په سخت حالت کې پرته ده. نیلم ګل باندې دغه قاتلان حمله چا وکړه؟ په څه وجه به وکړه؟ نیلم ګل قاتلان حملې اصلي وجه څه ده؟ دوستانو، چې کله د دې پوره معلومات تفتیش وشو نو پولیس دې خطه ورسېده. پولیس وایي چې په نیلم ګل باندې قاتلان حمله بل چا نه، بلکې د هغې خپل خاوند چې مراد نومي و، مراد ورته طلاق ورکړی و، مراد پرې کړی، او د مراد ښځې پاتما ګل پرې کړې ده. مراد او پاتما ګل څه کسانو له پیسې وکړې وې. هغه کسانو په دغه نیلم ګل باندې پایرنګ وکړو. هغه پایرنګ کولو نه بعد نیلم ګل په هسپتال کې ډېره زیاته په سخت حالت کې پرته ده. دوستانو، د نیلم ګل مینهوالو ته دا خواست دی، مونږ خواست کوو کو هغه ګلوکاره ده، سندرغاله ده، ډرامو اداکاره ده، کو هر څه ده. دوستانو، یو پښتنه پیغله ده، زمونږ خور ده. مونږ ورته د خور په نظر باندې ګورو. مونږ ټول ته پکار دي چې هغې ته دواګانې کړو، چې الله تعالی وصیت ورکړي. دوستانو، نیلم ګل چې ښځه ده، او کو هر څنګه ښځه ده، کو بچنه نه خزا ده، کو السنګه له دوستان یو پښتنه پیغله ده. الله تعالی دې نور زندگی ورکړي. الله تعالی دې دغه زندگی د دې بچ کې لاره آی سی یو نه وباسي. الله تعالی دې سخت اسانه کړي. دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. ان شاء الله خامخا وخت زموږ خلیواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي.